الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. كتاب رحيق الأزهار دا وزاحت او دا شرح بسلسلة كي دا الله بتوفيق سرانن سوار لسم درس ده چه پدی کی مسلی دا دعاگانو او دا اذکارو بیانی پا آخرانی درس کی منگا اغا فصل او اغا مسلح ختم کردی و چه دا کمو خلقو دعاگانی نقبلی یا دا دی سوال جواب شئو چه زمان دعاگانی ولی نقبلی خطف سلسرا دا خبر ذکر شئو چه دعاگانو دا نقبلی دو وجه سدا اللہ خو لوز کرده چیز دعاگانی قبلوم سوک چه زمان سغواری زول ورکوم خوچی کل دیو انسان دعا نقبلی گنو اللہ خو دا خبر خبری خلاف نکی خو پدی سلی کی بسی چلی پدے کے بس بیماری زکر دے دے دا دعا دا نقبلی گا وغا بیماریانی وغا اسباب وغا وجی وغا ذکر شیوی بحمدللہ دا غینا بعد بیا مؤلف عف اللہ عنہ اغا بیا یفصل لولا دے مسائل متفرقا مختلف مسائل چا اغا تعلق ساتی دے دعاگانو او دا اذکارو سرا اہم مسائل دے بنیادی مسئلی یو سورا اولی دی دا دین مخ کی چی اگا اذکار شروع شی اگا دعاگانی شروع شی کم وقت کی با کم دعا کی کم وقت کی با کم ذکر کی دا دین مخ کی دا مسائل بنیادی یا دول پکار دی چی بیار روان وقت کی ستا پزلکی دا خبری بیا نرازی او دا مسئلی نو چی دا اول ندا مسئلی تا تحل شی اولنی مسئلہ او مسئلہ نمبر ایک وی دا چا پا وینا باندی بل مسلمان لرا دعا کول جائز دی دیسی با ہوئیو چی دا چا پا وینا باندی لکی یو کس تا تا داوی چی پلانی تا دعاگانی کوا او تا دا اگر دا پار دعاگانی که دا جائز دی او دویم سا دا پار خو جائز دی کچی دا خو عبادت تی او دا خیر کار دی خو دا چان دا چا دا پار دعا گخت دام ثابت تی لکه تا دیو مسلمان سره ملاو شی وقت دا ہوئے چیر دا زما دا زوی دا پارا دعا کوا تا اللہ نا دعا گانے گوارا یا زما دا مور دا پار یا پلار یا ملگری دا پار یا پلانے ار سوک چی دا اگر دا پارا دعا گانے کوا دا سڑی تا نیک عمل اولی دو امید دیده چی اللہ برا دا دعا گانے قبلی نو دا دنا دعا دا بل مسلمان دا پارا گوخت دا جائز دی اور سر دا مسئلہ یاد ہے کہ اگر کدل تیلی کلی نہ دا پکار دا اجدل تیلی کلی ہے او تا ستمام مخ کی ویلو چی دا امام شافی رحمه اللہ جو پیر خپل کتاب ختم کو نو بی اگا شاگر تیوی اسی وایا چیزی تیرا غلطیانی و باسم او دا کوتاہیانی او سو پیری ہوئی او ختمی کو سو پیرا او یو مسئلہ او بلا پاخر کو تیوی پریدا اللہ فیصلہ کرے دے جسر پا داغا کتاب دا غلطیانو نا پاکی نور دار چاپا کتاب کی کمی زیادتیش دی نو کل سڑے دا کتاب ہوئی کنزل کی راہی دلتا میدا کرے و دلتا میدا کرے و دلتا میدا کرے و دا خبری ختمی گی نا دا نا ختمی دن کی خبری نو پکار داوی چی دلتا و سردام لیکلے وے چی دا چاپا وینا باندی بل مسلمان لر دعا کول جائز دی او دا زان دا پار دی و مسلمان نا دعا وقت دم جائز دی دوانا جائز دی خو گردائیت ساتی چی دا تا دا جوندی نبا واری یعنی مل نده دا مل ندو آگانی نیشو وقتی چی تا قبر لورشو آل تا چگه ویجی زمان دا پار دو کد اللہ تا دووی اللہ تا دووی نا دا بدعات تی دا ناروا کار دی ولی ناروا دی زکر چی دا نا قرآن کشتی ند پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نسابیت تی ند صحاب کرامونا ند دین دا امامانو ند غط علماؤنا دیت چاننی نسابیت تی بلا دا سرستا ناوری اگو مل لے او دا فیصلہ اللہ با قرآن کی کردی چی ملی ناوری اللہ یسو زینو کی خب آگا زینو کی دا بکی نیشتی چی تیر خوال ورش قبر لورتو زمان دا پار اللہ نا دو گوار زمان دا پار دو گوار
ويجي دينداره منو منغا دا قبر ولا بدينداره ووشي دي مرشو نو دي سنوري لگا تجي دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قبر لورشي او دا غدا قبر بخواه که ودرگا و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تواهی چه اللہ تواهی چه مارا پار دا کارو که و دا کارو که دا تا حرام که نو اس دا پیغمبر نالاوه دیسی سوک دی چه اغا تا دا غد قبر لورشي و اغا تا دواهی چه زمان دا پار اللہ تا دواه و اللہ تا دواه و دا ناروا کار دی او کچر تا دی قبر والا تا دواهی چه زمان دا پار دو که و دو که نو بیا خو کفر و شرک که پریود زگی بیا خو دا اللہ سر شرک کو خو کچر تا دی وسیله که یعنی دا تاوی چه اللہ تاوی چه مال دو که نو دا بیا تا ناروا او حرام او بدعت که جونده مسلمان دا غن دعا وقتا جایز دی شرط پا کسر یسو خبر یادی ساتا یوا دا سره با دیندار ای او ستا با دا دعا و تا تهدید پارویز که چستا دا امید دی چی دا دی سری دعاگانی اللہ قبلی نو دی هر سری سره درخواستونم مداخله ہوئی ایچه سره ملاوی ای جی دعاگانو درخواست او جی دعاگانو درخواست نو تو دی مقامق سری تو گو راگ موز نکی سر جماعت تنجو تو تا دعاگانو درخواست اگ موز نکی اگا اللہ نپیجنی اگا پیغمبر نپیجنی تو تا دعاگانو درخواست نو درخواست دیسی سری تو که چی اگا ظاہر کیا باتین خو اللہ تا معلوم دی ظاہر کیا اگا اللہ تا نجدے دی او دیندار دی او پوہ دی پا دین باندی اگا تو او ازمان پارا دعاگانی ہوگا دوی ما خبر بگی دادا چی دا دین با عادتم نجوڑے دا دین گو رباز علماء منع کردی لکی شیخ الاسلام بن تیمی رحمه اللہ و باز نورو دیس وی دا سلف و طریقه نو دا صحابه کرام و نا دین دا مشران چی ار چاہتا با دا جمال دعاگانی کا او نا پا مخوی کل سڑی دیسی وکی لگا دیر وقت بعد تیو سڑی سر ملاو شو او تاو توی زمان پار دعاگانی گواری او سڑی مکی تروان دی مدینی تروان دی تاو تاو برکتی زی لزی مال دعا کا یا چرت بیمار شوی او تا دیو یار دعاگان را لگوار او پا مخص دا درخواستون داخل اول او دا هر چا سر داخل اول نو دا صحیح کار ندی دا خطری قن دا کل نا کل ام دیسی سڑی تاویل چی آغا اللہ تا نجدی نو بیا صحیح دا دلیلی راوڑے دے حدیث دے امام بخاری رحم اللہ امام مسلم راوڑے امام ترمیزی راوڑے او نور محدثین راوڑے دے انس بن مالک رضی اللہ عنوی وی زمان مور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تووی او دا انس بن مالک رضی اللہ عن مور دیر دیندار زنانو او دا گی سیرت تا منگا اشارہ کردے دا بابازو در سنو کی او دا دینداری پتا خوید دیزی نم لگی چی کل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حجرتو کو راگ مدینی تنو دید اخبر زویرہ وستو انس بن مالک رضی اللہ عن او یا رسول اللہ دا ستا خادم دے ستا نو کردے او ستا خزمت بکی نو لس کال بیاد دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خزمت کردے مور دیسی چی بچے دا اللہ دا دین طرف تا دا غد توجہ پیدا کی او زکر دا خبر زمان خصوصاً میان دو خوین دو اگوی تا داو بیادی رونو تم دا دا خبر یاد ساتی مشهور خبر چی مور دا بچی اولنی مدرسه و سکول دی چی پا مور که سلی تو بی که نه با بچو که سلی تو بی مور دیندار ای بچی دیندار ای مور که اوچت او علا صفاتی دا پا دی بچی کی وجه دا چی دا پلار دا بچی سر دمرنی سمر چی موری دا مور چی سکی دا بچی او تا ار وقت گوری دا چی او تا سوی اگه اوری نو دوڑو کالی نو سر لویشی دا پلار بیا مساپر خو پوری دا غریب خو بحر کال دو کال بحر تیرا سخه برتی او که مساپر ام نده نو ناری نک کارونه که سهار زی ماخام رازی اگه اکثر دا بچو سر کور کی نی مور غٹه مدرسه دا زکه دا خبر یاد ساتی وی چی سو کوا دکی نو تخپلو بچو لمدرسه گوری جنی چی گوری دیر پا سوچ سمجھ سره و گورا دیتا مگورا لکه اکثر دا لکان سوی چی سترگی شنی چی لی جنی سترگی سی شنی و دنگی و اختی دی و رنگی دی دا خبری ارستنی دی اول تا دا و گورا چی تا چی لکم جنی کور ترا ولی دا بستا دا بچو سنگ تربیت کئی چی تا خوب بکور که با مخنی دا خز بزمان بچو تا اوچت صفات خی کنا اوچت اخلاق بوتا خی کنا اول سوچ دا پا کار دی دین بعد بیاد دیل رازه چی رنگی سنگ دی و سترگی سنگ دی و اختی سنگ دی ویختی مزدار دی او سترگیم شنی دی او رنگیم سپین دی او سلی توب پکی نی او ستا بچو لتربیت نیشی ورکوالا ستا بچی تباو برباد کرو نو پا دیسی خزبانی سکی نو دا پا تزی مواری دا کچر تا خپل بچی لخزب گوری یا رور لیا زان لی
نو دا ستا دا دی بچو پتا حق تا چلا پیدا شیوی ندی دا غوی پتا دا حق تا چی تا غوی لدیندار مور راولی او تا غوی لدیس مور راولی چی دا غوی تربیتو کی بخطر پیسا او پا دی کما تا دیر واقعات الحمدللہ یاد دی چلا دین دا گر گر امامان چی کم جوڑ شیوی دی چی دوی میان دو سنگ تربیت کرده و سبحان اللہ عجیب خبر دا دا ایما دا نوٹ کرده دا چی سمر دا دیندار کم چی پوخانی تیر شیوی دی تاریخ کے دا دوی دا سیرت چی گور دا گھٹ خلق چی یہ پلار پوڑو کواری که مڑی یہ مور مڑای او اللہ ردن گھٹ سڑای جوڑ کی خودی سے بکی دیر دی چی پلار اوڑو کواری که مڑ لے مور بیا لوی کرده دا تربیتو رکڑا پاو کی یو دا امام احمد بن حنبل رحمه اللہ سمر گھٹ امام دے امام احمد بن حنبل اغدا وی وی زو اوڑو که اوما نو زما مور بز سحر منزل را پاس اولم نو چی زب را پاس اولم نو اوبه به مال گرمی کردی وی کپڑی برا دا تیاری خو دی وی چی کلا به ما او دسو کو او کپڑی به ما واچه ولی نو جماعت زمانگ نلری و نو بیا به زد لاس نوونی وم نو جماعت تا به بوت لما نو بیا برا تا ولالا وزه که چی واپس با تیاره کی نیشو مرات لیو جماعت را نلری وزه اوڑو که اوما نو بیا برا تا ولالا و چی کلا به ما موز ختم کن وزه به واپس کور ترا وستا بیا به دا گینا با چی لگ وقت تیر شو بیا به دلاس نوونی وم او چی کم دا علاقه که غٹ غٹ علماو دا گوی اگا مجالیسو تا بے بوت لما چی کل با فارغ که دو وخو بیا برا بسرار دا غزینه بل جی تا بوت لما اللہ تی سمرا گٹ سڑای جو لکو مور خپل بچی لگو بگرمی ساتی سا هر منزد او بے دلاس نینی سی جماعت تا بوزی سمرا گٹ مور دادا سمرا اوچه تا مور دا او نن زبا دگی تا گوری جی بس پیسی سوک دیری روڑی او خیر دے بیمار دے او خیر دے غریب دے او خیر دے ستڑے نو اللہ رضا پا حال رحمو کی دا سی و فائدہ مخدرالا چی دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ مور دین دا روا نگو رخ پل بچی لے سمر اچت زی پیدا کو کچر تا اللہ نوی غختلے او دا انس دے مور دا انس دے پیغمبر لنوی روست دے بخادیم شوی لگی دا با دا پیغمبر لسکالا خزمت کرد تا مور دلاسا اغیی ورس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تووی اس گور سمر درن مور دا سمر اوچیتا دا وی یا رسول اللہ اید اللہ پیغمبر خادمو که انس دی تعبیر تا گورا یا رسول اللہ استاسو دا خادم چی دی دا انس دی سیمونو جزما زوی استاسو دا خدمتگار و دا خادم انس چی دی ادعو اللہ له اللہ نا دعاگانی ہو گوارا دا دا پا دیکھ پل خادم دا پارا دعاگانی ہو گوارا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اللہم اکثر ماله وولده وبارک له فیما اعطیته اے اللہ دل دیر پراخ مال ورکی او دل دیر بچی ورکی او بیچی ولسو ورکی نو پایی کوتا برکت واجوا دل تا دلیل زمان سیدہ میں کئی مسئلی دا پارا ہو دبل دا پارا دا چان دعا گوختا جائز دی لکہ دا انس مور رضی اللہ عنہما دا پیغمبر نا دعا وقت دا انس رضی اللہ عنہ پار بیا سبحان اللہ دا انس بن مالک رضی اللہ عنہ اللہ خمال ورکڑا او دمر عمر والا اللہ ورکڑا پخپلوی چی ما سو نوسی پخپل خاخ کری چی نوسی دا پا جون کے مڑا شیوی چی دیکھ چالتا پیغمبر صلی اللہ عنہ دا پار دعا وقت دا وی اللہ بچی والا ورکی نرا نوسیم پا بچو کی رازی او یو روایت کی دیس رازی اللہ اگد عمر والا ورکی عمر ولم اللہ اگدو مال ولم اللہ ورکڑو عمریم اگدو او بچی ولم اللہ دیر زیاد ورکڑو الگرز زمانگ مسئلہ دلتا ہو چھے دا چا دا پارا دعا گوخت جائز زان دا پارا گوختم جائز دی زان دا پارا دعا گوخت جائز دی لکا یوسف علیہ السلام رونو نا چکر اگل تیو شو او بیا گوی پو شو نو پلار تیوی چھے اے پلار زمانگ دا پارا بخنو وار دا اللہ نا لکه سورت یوسف که دا خبرشتی نو پلار تیوی زمان دا پارا بخانه غوار نو جایز دی چی تیو نیک عمل مسلمان تا دوی چی زمان دا پارا دعاگانی غوار خود آگا خبرو بخیال ساتی کمی جمال اکسات مخی اوکر دویم مسئله دا را وڑی دا وی کافرو تا یا کافرانو تا خیری دا حلاکت کول جایز دی کافرانو تا خیری کول سی دی جایز دی زیبت یوسف مسئله بیان کم خود آگا مسئلون مخ کی یا دا مسئلی باول بین کو بیا برا دلیل رو دلتی اسو خبر یادی ساتی یوا کافرانو تک خیری کے نعام خیری بکے لکی کافر خاص کولے نشی
چې کوم مثال کې ته چې پلاني باندې د الله لعنتی پلاني کافر باندې ځکه چې لعنت څه ته وایي چې یو سړی د الله د رحمت نه لرې کې او هېڅ پته نه لګي چې دې سړي خاتمه په څه باندې کېږي لکه اوس ته یو کافر نوم لري چې هغه پلاني کافر باندې د الله لعنتی خاص کې نو څه پته لګي چې دې کېدی شي په اسلام باندې مړ شي نو ته څنګه دا خبره کوې نو که چېرته خیرې کې نو خیرې به څنګه کې عامې به کې یو دا مسله یاده کړه دویمه دا خبره یاده کړه داسې خیرې نشي کولی او دا زیاتی دی چې ته دا ووایې چې یا الله د ځمکې په دې مخ چې څومره کافران دي ټول ختم کړه دا ته ګوره نادره فایده بیان کړه تاسو به دا چېرته نه یې اورېدلي لکه اوس یو سړی ماته وایي چې دې کې څه دي ته کافرانو باندې زړه سوځي ګوره او لاخون به دا وکړي چې دا بعض بلتیان زما د دغه نه کلیپ جوړ کړي چې دې د کافرانو ملګری دی چې کافرانو لپاره داسې خیرې مه کوه زه د هغې وجې ذکر کوم ته داسې نشي ویلی یا زیاتی دی که ته داسې وایې چې یا الله د ځمکې په دې مخ باندې کافر مه پاتې کوه څنګه زیاتی دی وجه دا ده د رب العالمین دا حکمت ته او په تقدیر کې لیکلي دي چې په دې ځمکه باندې به مسلمان وم او کافر به وي په دې دنیا کې به کفر ومي او اسلام بمي ایمان بمي منافقت بمي اله د امتحان پته لګي دا نشي کېدی او دا د الله د حکمت خلاف ده چې د ځمکې په دې مخ کې صرف مسلمانان ګرځي اوه په دې مسله پوه شوي تاسو دا نشي کېدی بیا زما استاد د ایمان څه پته لګي کافر بمي مسلمان بمي منافق بمي مؤمن بمي مصیبتونه بمي ابلیس بمي شیطان بمي فتنې بمي ډمتوب بمي سود بمي حرام بمي دینداری به همي اوس دې ځکه پته لګي چې دیندار څوک دی اوس که زموږ په دې بدنونو کې شهوت نه وي لکه الله زموږ په دې بدن کې شهوت نه وي پیدا کړی څنګه چې د ملایکو په بدن کې نشتی که چېرته زموږ په دې بدن کې دا شهوت نه وي نو بیا په موږ کې د چا څنګه پته لګېده چې څوک خپل شهوت کنټرولولی شي او څوک نشي کنټرولولی بیا پته لګېده لکه اوس د یو زنانه تصویر یا فلم یا بل څه داسې کار د شهوت هغه یو سړی کوي او دې د الله نه یېرېږي او شهوت یې شتي دلته د ایمان پته لګي خو شهوت نشتي خدای خو به لازم دا کار بیا نه کوي بیا کولی نشي ځکه چې هلته شهوت نشتي پوه شوې په دې مسله کې نو داسې ویل چې یا الله کافران ټول ختم کا دا زیاتی دی دا څه دی زیاتی دی او کیدی شي الله خو یې کولی شي موږ دا نه وایو چې الله یې نشي کولی خو آیا د الله طریقه دا ده دا طریقه دا نه ده اوس که تاسو کې څوک داسې تیز ذهن والی اوس څه ووایم چې دا وایي چې نوح علیه السلام چې کومې خیرې کړې وې او هغه دا ویلي چې سورة نوح کې شتي په یو کم دیرشمه سپاره کې چې لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا یا الله په دې ځمکه باندې یو کافر هم مه پرېږده نو بیا سړی دا وایي چې نوح علیه السلام خو دا خیرې کړي ته څنګه وایي چې داسې مه کوئ نو جواب داری چې نوح علیه السلام ته الله ویلو وي دا کوم کافران چې پاتې دي دوی ایمان نه راوړي دوی ایمان نه راوړي نو هغه وایي چې الله ایمان نه راوړي نو بیا ختم که نو بیا به کې څه خیر دي خو اوس چې کوم کافران دي موږ ته څه پته لګي څوک پکې ایمان راوړي او څوک نه راوړي که نه او ولې کافران ایمان نه راوړي روزه نه راوړي په سوونو کافران الحمدلله اسلام کې راننوځي نو موږ ته خو دا پته نشتي چې دوی په کفر مري او که دوی په اسلام باندې مري پوه شوې په دې مسله کې اوس راځو دلیل له چې کافرانو ته خیرې کول جایز دي جملتن لکه یو کس ته ټارګټ کولی نه شي الا دا چې هغه کس مسلمانانو ته نقصان رسوي تکلیف رسوي معلومی په دې باندې بیا ته خاص هغه یادولی شي حدیث راوړی دی یا دلیل راوړی دی امام بخاری روایت دی عبد الله بن مسعود رضی الله عنه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خیری کړی وی قریش وتا مشرکان د قریش کړي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر تنگ کوګا وی اللهم اعنی بسبع کسبع یوسف اے الله زما مرسته وکا په وکاله قحط باندې په شان د وو کلونو د یوسف علیه السلام یې سمته په شان د وو کلونو د یوسف علیه السلام یوسف علیہ السلام په کې قحط راغلی کو وکړه نو یا الله په قریشو باندې داسې قحط راولی لکه څنګه چې په هغه وخت کې راغلی او بیا دا قحط راغلی و سیرت کې موږ تذکرم کړو تر دې چې بیا به مرداری خوړي
گندونه به دلارون رو چطور لگه به خور دیس قحط به لاره وست اللهم عليك بأبي جهل او يديم ويش الا ابو جهل تباكا وشكر ابو جهل ولياتكم زرري وركو دي اغ كافر دي چي دي ميشه دي اسلام بمقابله كي ولا نمي ولا واغس يا لا ابو جهل تباك مسبه دي مسألة بوش وي كنا دريم مسألة وي كافرانو ده پارا ده هدايت دعا غختل جائز دي يعني تدي سويلة شي يا الله كافرانو تسوكا هدايتوكا ده بلو زمان يو كستا پوس کرو رابطه کرو وي چي دي سويل جائز دي کنا يا الله ده پلاني كافر تيا كافرانو تهدايتوكا ولي ندي جائز يعني گورا ده كافرانو سر چي زمان کم ورانا ده ده سدلا سورانا ده ده الله ده پارا ده چي دوی الله نمانی دوی پیغمبر نمانی دوی قرآن نمانی زمان و سرورانا خو من خدا خو خو چی دوی الله منی دوی پیغمبر منی و دوی دا قرآن منی زمان دا دا بدن سر دشمنی نیشتی نه دا ذات سر زمان دشمنی نو سر زمان پول پتای شریک چی کچر تا دا زمان دا الله خبرو تا غاڑا ایک دین و من خو تا لا خوش آلیگو چی زمان ملگریم زیاد شو او دا دا جهنم نبد شو زمان پی جهنم نپیرزو کی گی الا دا چی دا با کفر باندی پاتیش نو ده کافر ده پاره ده هدایت دعا غوخته ده سی دی جایز دی دلیل پیرا وڑه زیتا یو ده خبر زیکر کم چی ما پا دی کتاب که اکثر پا هر مسئله یو دلیل زیکر کرده وجه داره چی ده کتاب ما اگدهو نو زکیش دیر اگد شی بیاغا اکثر چی سو کلولی تنگی خود دلتا صرف یو دلیلی پا وضاحت که اسر بیا نور دلیلون زیکر کردیش دلیل را وڑه ده یو روایت تی چی ده امام بخاری را وڑه ده پا الادب المفرد که او صحیح روایت تی أبو هريرة رضي الله عنه وقدم الطفيل بن عمرو على رسول الله صلى الله عليه وسلم وكي الطفيل بن عمرو پیغمبر صلى الله عليه وسلم بسيراني الطفيل بن عمرو قصة دام من بسيرت كي ذكر كريد ورتيوه يا رسول الله ايدا الله پیغمبر إن دوسا قد عصت ايدا الله پیغمبر دوس قبيلي دا الله نافرماني كريدا وأبت أو دا إيمان دروڑون إنكار كريدا دا توفیل پا خپل دوس قبیلی دی نو دا علت دعوتو کو بیار آگئے یو یا رسول اللہ نیمانی دوس قبیلی والا اسلام نمانی انکاری کرده دی فدعو اللہ علیہا نو اید اللہ پیغمبر خیری ورتو کا خیری چاہتو کا دکا دوس قبیلی تا خیری ورتو کا فظن الناس انه يدعو عليهم نو ده صحابه کرام و ده خلقهم ده سوچو چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بورتو اس خیره کی فقال نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اللهم اهدی دوسا و اتی بهم اے اللہ تا دوس قبلی تا هدایتو کو زمان خواه تیراوالا نو گور دیز کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده کافران ده پارسو گوخت هدایتو گوخت او بلا واقع با دی که مشور ده تائف آگا ده چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا کانو باندی ویشتو دا گنا وین روانی اوگا وین صفا کولی و داوی اللہ زمان قوم تا ہدایتو کا دوی نپوی گی جاہیلات دی کوشش بدا که چی تا یعنی دی خلکو خیرخوایی وکی و دا خلکو خیرخوایی دا کافر خیرخوایی سدا چی تا دتا دعوتو کی دتا پارا دعاو گواری چی اللہ دی دین ترا واری دا بازو گدا کوششی چی دی مسلمانانو نسنگ دا مسلمانان کافران کو چی وریو باسوی چرتا کفرت پلانے کافر پلانے مرتد آغا کافر آغا مرتد الکا من کوشش دا کو چی دی کافرانو نخلق روالو دی اسلام تت کوشش دا کی چیزا من نوالے آخوا نو پا معمولی خبر بسڑے کافر کیا با دا کفر خبر آنے او با مرتد کی بلکہ باس پاکی مسلمان تا دعا نہ کی لکو اسی سڑے دے را بشیز من خوالا دیر دی سرا گری یار زمانگا رونه دی یا زمان بچی دی یا زمانگا تر زمان دی یا کاکا زمان یا انڈی والان دی نمانی زمانگا خبر منگو تنسیتو ازد دعا گانی دا گودا پارغوارا چا اللہ تا ہیدو اللہ دو اتباو برباد کی تا دعا خبر آکی دے دا خیر خواہی دا دا چی تا دتا پا طریق خبر کوا او اللہ تا وایا زکا چی ستا کار لار خو دی دی لاری تر علاول دا چا کار دے اگر دا اللہ کار دے نو اللہ تا موایا او تم کار کوا کپا نصیب کی اللہ بہتا ہدایتو کی کپا نصیب کی نہیں تا اخپل زیما اخپل غالا
اغا زاد کړ. نو کافرانو د پاره د هدایت سوال کو چې الله هدایت وته کی د سدي جایز دي، بلکې د خیر خوایي د انسانانو دغه چې موږ خدای نه غواړو چې یعنی موږ په دینه خوشحالي کو چې جهنم دی ډک شي، په دینه خوشحالي وي جهنم دی ډک شي. ها په دې خوشحالي یو چې یو سړی د الله دشمن دی او هغه جهنم ته لاړ، ځکه چې هغه دغه لایق دی. خو موږ دا وایو که چېرته د مرګ نه مخکې یو کافر ته توفیق د اسلام میلاو شي نو په دې موږ ډېر زیات خوشحالي کو، ځکه چې یو خو به مسلمانان ډېرېږي او بل دا سړی بت شو د څه نه د جهنم نه. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی پا مکہ کی دعوت کو پاو لگی مشرکان دیرو کو مسلمانان مشرکان خیدی مشرکانو تے اولی دعوت کو چی دوی دا جہنم نسشی بچ پوشوی بگی مسئلہ سلورم مسئلہ راوڑی دا وی پا دعا کی خپل نیک اعمال وسیلہ کول دا جائز دی لکت اللہ تخپل یو نیک عمل یاد کی دا طریقه اکثر پښتنو له نه ورځي ځکه چې هغوی کوشش نه دی کړی د زده کولو او اکثرو مولیانو ته بیان کړي نه دي. ځکه ته لاس اوچت کړه الله ته او دا وایي چې یا الله لا ماسوته لمونځ ته وکړو او بیا دعا غواړې او دا وایي چې یا الله دا لمونځ ما ستا د رضا دپاره وکړو نو یا الله ما وبخه. اوس ګوره دعا کې دې څه وسیله کړو؟ دا لمونځ دې وسیله کړو چې هغه یو نیک عمل دی. یا الله ستا نه یریږم ستا د عذاب نه یریږم نو یا الله په ما باندې خپل خاص رحم وکړه. نو هغه یره چې کومه ته د الله نه کې هغه دې وسیله کړه. یا الله ستا د رضا دپاره ما دا جومات جوړ کړی دی. یا الله تا ته پته ده چې ما هغه پلاني کار کړی دی یو کار رعایت کړي چې هغه تا د الله دپاره کړی. یا الله صرف ستا دپاره مې کړی دی، ستا د رضا دپاره مې کړی دی، نو یا الله زما د پلاني کار وکړه. نو دا جایز دی او دا جایز وسیله ده او د وسیلې تفصیلي مسله را روانه ده. خود دا وسریت ساتی چی دلته یو دا ذکر شو. دلیلی راوڑه ده دیر اوگد حدیث دی. امام بخاری دا روایت راوڑه ده دیر خوندور روایت دی او زبه ده توه ما سرد ترجمه و غوگو تکیه دی. عبدالله بن عمر رضی اللہ عنهما وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرده ده بینما ثلاثة نفر یتماشون اخذهم المطر وی دری کسان پلار روانو اچانک باران را گیر کو. باران دیس را گیر کو چی باران دیر زیادتو او دوی پک نور مزل نشو کو. فمالو الى غار فی الجبل نو دوی دا غر پا یو غار کی پناہی حاصل اکڑا. غر ترب تورلو پا غر کی بیا یو غارو اگی تا دوی پناہی ویوڑا. پناہی ویوڑا مطلب سب یعنی اگی کی زان پٹ کو دسنا دا باران. فانحطت على فم غارهم صخرة من الجبل فأطبقت عليهم نو يبديك دبرنا غرنا دا غرد دي سكنا يو غطا غطا رولي دا او دا غار دا خلي بند كده بكم غار كي جدن دوي ناسو فأطبقت عليهم يعني بالكل ولا دا غاري ولا بالكل سكو بنی کو اس دیتے نخکاری دو تولار ختمشو. فقال بعضهم لبعض نو دوی پخپل منز کی مشورہ اکڑا یو بلتے داوی انظروا اعمالا عملتموها للہ صالحة فادعوا اللہ بها لعله يفرجوها چچاکم نیک یو نیک عمل کڑی نو اغال لا توسیل کی او دعا پی دا اللہ نو گوڑی کی دیشی دا مشکل زمنگا حلش او یا اللہ حل کی اور شرط بگی دا دے چی عملم کڑی نیک عملی او دا اللہ دا پارم کڑی اس تا دیسے عمل اللہ دا سنگ وسی لکے جل اللہ دا پارا دے کڑی نے دا ہو کی گی نے کم عمل با اللہ تا وسی لکے عملتموها للہ دویم صالحا صالح عمل کم یہ چیلے پیغمبر پتر ایک ہے چیلے پیغمبر پتر ایک ہے اول تاوی للہ او دا اللہ دا پارا یعنی اخلاص او دا پیغمبر تابیداری بھی بس اللہ نے بس سوالو کو او کی دیش اللہ زمان دا مشکل با دی سر حل کی وی سید فقال احدهم اغاولنی دا ہوئی دا وکی دیکھا دیکھ سید وی اللہم
إنه كان لي والدان شيخان كبيران. اي الله زمان مور بلارو بوداغانو عمر دير زيادو وليا صبية صغار او زمان والا والا بچيمو كنت ارعى عليهم ما با گڑی بیزی ساترین و آقا با ما دا سریدو دا پارا یا دا سرن دا پارا بحر تبوت لی فا اذا روحت علیهم فحلبت بدأت بوالدی اسقیهما قبل ولدی چی کل بزکور تراغلم او ما بخپل ساروی ولشل نو اول بمی پی مور و پلار لور کول قبل ولدی دا بچون مخ کی بیا بی روش دا بچون لور کول یعنی چی کورت بی دا ساروی روستو سریدو دا پار بی بولیو و چی کل بی دا ساروی روستو پی بیتی ولشل نو اول بی چال لور کول مور و پلار بیا بی بچون لور کول دیزر دا مسلم روو تا چی دا مور و پلار مقام چد دا بچون مور پلار و بعض جاهلان بچولا و خزیل ترجیح ورکی با مور پلار با و انه نا ابی الشجر یعنی یورسی چلو شو یورز ویز پا زنگل کی دیر لری لالم پا ونو پسی پا بوٹو پسی روانو ساروی روان کرو دیر لری بگیلا فما اتیتو حتی امسیت نو یوز چکل واپس راتلم کورتا جو بس ما خامشه دشپیر آگه فوجدتهما قد ناما نو زمان مور پلردوان او دشی دیچه واپس راگه مور پلردوان او دشی فحلبتو کما کنتو احلب ما دخفل معمول مطابق پیچی ده ولشل زکر چیز زبا کورت رالم پی بمیلشل فجئت بالحلاب نمادا بيرودو فقمت عند رؤوسهما نداوي سرت ودريدا مور بلا روديدي مور بلا قدر خلق سنكي دايز دكي ويدا مور بلا سرت ولالما اكره ان اوقظهما من نومهما زلك ممرالي تيرا بايسوما بدا غنالي ما شران دي ودي شي دي هو بخرابش التبلزكي مسألة سيدة دويمة وأكره أن أبدأ بالصبية قبله بالصبية قبلهما أو دامي من نوع أخوة چي دي بچولة دا مور بلار نمخي پي ورقا بس پاسا ولا يمنش أو كني پاسا يلتا خو بچي والصبية يتضاغون عند قدمي يا و بچي رات خواكي خبوكي ناستي أقوم انتظار كي دا پي بس مور بلار نشم را پاسا ولا که بچول پای مخی ورکوم آقا میزره نمینی تکه چیزا ما دا زن بانی لازم کرده چی مور پلارو مخی ورکوم فلم یزد ذالک دعبی و دعبهم حتی طلع الفجر بس دقا زمان قصر روانو چی ورکم و که مور پلار رپاسم و کن او عالم انتظار بانی دی که سهرشو از سهرشو مخی خبره نده زکر کرده خو ماتو دا چی سهرشو مور پلار مخفض رپاسی دو دول پای ورکوم ف أني فعلت ذلك ابتغاء وجهك يا الله تاتا پتا دا چه دا كار ما استاد رزاد لطولو دا پارا کرده يعني دلی مور پلار چه ما دومر قدر کو نو دا مستاد پارا کرده زكي چه تا مور پلار لوچت مقام ور کرده ففرج لنا فرجتا نرا منها السما يا الله نو دا سي دا گترانا دومر لری کچه دا اسمان خوبا کیوئی ففرج الله لهم فرجة حتى يرون منها السماء نو ألا دا كان دمر ودا قطة دمر وخوزه ولا چه اسمان وتصرف كارش وقال الثاني پیغمبر صلى الله عليه وسلم وقال دوهم وي ودا دي قصية تغوكي دا دام دير عجيبا دا دريون خني كان خلق جمع شئيت وي اللهم إنه كانت لي ابنة عم اي الله زمادة ترلوروه أحبها كأشد ما يحب الرجال النساء ما وسر دمر محبت كو كنا لك بسرو كي جيو سره پي وخزب اندي سم ميني اخبالي خيز سره ميني كي دقا شامينا ما لها خيز سره كوالا سم بي ميني فطلبت إليها نفسها نو يورز ما داقين داقين دا نفس مطالبه كده يعني ما لها
اجازت راك جتا سره غلط كاروك فابت ناغي ماني انكاروك او ماني سل دينار وغوت هذا غريب هو نور روايتوني كي وزاحت راك لأي جيدي زورتو بيسوتا چه مال دومر پیسی راكا یا قرض راكا يدي غلط كار دا پارا نا لك دا مرست راس روك فسعيت حتى جمعت 100 دينار بس ما کوششو کو سل دينار ما راجمو دينار گره دير قدر لري و پاورزو كي غد زوري و سل بيا راجمو كو فلقيتها بها نو ما غير ورکلو آغا سل دينار و بس آغي مال اجازت راكو سكا چه ما ته خبر کرده تقوى سنگی دا ازدك فلما قعدت بين رجليها كل شيء زاد غي د خپو په منځ کې کېناستم د خپو په منځ کې ناستم معنی دا چې کله بالکل یعنی زه تیار وم دې فحاشي ته قالت ما ته يا عبد الله اذا لا بند اتق الله دا لا نو يريد سنه شنا خبره وته کړه دا په زړه باندې سخت اثر کوي چې داسې ټیم کې ته څوک کوي چې د الله نه ویرېږي خو په هغه چا باندې اثر کوي چې هغه الله نه ویرېږي وي ما ته وي چې اتق الله د الله نه ویرېږه ولا تفتح الخاتم او دا مهر هسې مه کولاوه د الله نه ویرېږه دا زی ستا دپاره روا نه دی دلته غلط کار مه کوه دام ستقوى دار انسان دي فقمت عنها نجو دارك باسي ولي تقوى پتا ديزي كي لگي جي تاتا يو كار اساني كول او تينكي دي ده تقوى وي يو سڑي ده زان ده وچي تقوى دار جول کري دلتا ده گناه طاقتي نشتي يو ده خوبا لازم تقوى تقوى كي لكي يو سڑي ده زجي وي موبايل كي غلط سا نگورم او زدان نگورم او ده ادسر ده موبايل ده انترنت پي سي نشتي زكي ده نگوري يعني ورکا ولي جي گوري و کنه گوري خود یو سړي طاقت شتي چې دې نشو کې دې تماشو کې دې فحاشو کې دې زیناو کې دې ناروا کارونو کې دې قتل کولی شي دې ډاکا چولی شي ونه کوي دا تقوا ده پاسل کې چې دې دا کار کولی شي ونه کوي او دا رته وایم چرته دې شي ونه وایي چې دا به زه وکم دې شي ونه وایي ګوره بلکې سوال کوو یا الله وایي دې شي حالاتو نه مې ساته دا ډېر غټ ایمان غواړي ګوره لکه صرف چې ته فیسبوک راواړې او د جنۍ تصویر پکې راشي ما ته اوسته مخکې وویلو دا ګوتې داسې کول چې د جنۍ د تصویر ته واوړي دا هم غټ ایمان غواړي انشاءالله امید دی تاسو کې وایي دا صرف دا ګوتې داسې کول چې د جنۍ د تصویر ته واوړي دا هم ایمان غواړي ډېر خلک دا ګوتې هم داسې نشي کولی چې د جنۍ د تصویر ته لرېږي پاتې لا دا چې جنۍ درته مخامخ پرته وي او اجازت درکړي او څوک خوا کې نه وي او صرف الله درته ګوري او نور څوک نشتي او دغه ټیم کې د جنین را پاسې ده د دې لوی ایمان غواړي نو دا به نه چې دا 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 مم کړي ما له ته وي کنه ته چې موبایل د جیب نه راوباسې دغه ټیم کې ځان ته وګورې تا کې څومره ایمان او تقوا اچ ښه دې پاسې دې خبرې بیا سر وکړي الله نه نهېږي اللهم فإن كنت تعلم أني قد فعلت ذلك ابتغاء وجهك ففرج لنا منها فرجة ففرج لنا منها ويا الله تاتا بطرجي استعدى بارمي كرف تانا يريد ما ذكر باسد نو يا الله زيرا تقولوك ففرج لهم فرجة رب العالمين دا قطة دا كان لك نور خزو خدرا وطوبة كيس رو اغنى جوليتو وقال الآخر وزدي دريم تقول یعنی سبحان اللہ داسی دیندار جمع شیوی دی جی تبایو چی کمی و تبایو دیر دیندار ہوگی او زکا مشہور خبر دا ویعنی المرء لا تسل وسل عن قرینه فکل قرین بالمقارن یقتدی دا دی سڑی تپوس مکا و دا ملگروی تپوسو کا سنگی چی ملگری دا سڑی بمدق شایدی یعنی تدا تپوس مکا و چی عبداللہ سنگ دے تدا تپوسو کی چی عبداللہ کینی پاسی چا سرا بس پتا برتوی لگی جب عبداللہ سنگا دی تا ملگری دی دیسی ملگری زن لکتا گواری چی کتا گڑ وڑ کی گی تا راتین گئی تر اللہ دی دین نلے رکی گی بیا دی را واپس کئی لگا بی دینی دا بگرازی نصیحت تا کپتا کی بی دینی رازی
اغستا خیال کی او کپا اغی کی رازی تا دا اغی خیال کی دی سمال گره زان لرا پیدا که دمانگا خود یو بل جذب دنیا کی رو چطه کار لنیوی تلی زو خود میاشتی 15 زر جوڑو بلو زشپک زر جوڑو او زادت زر جوڑو او زق مندی وی کوشش کی دا دریم وی اللهم انی کنت استعجرت اجیرا بفرق ارز وی اللہ ما یو مزدور پا کار باندی لگولیو پا یو فرق اوریجو باندی دا یو فرق اوریجی تقریبا نن سبا تقریبا 8 کیلو تی جوڑی جی یعنی دا سڑے با مزدوری کئی دے بلو سور کئی 8 کیلو اوریجی دا پا دے باندی دا مزدور راوستے دے فلم ما قضا عملو مزدور جی کار ختم کو وی ما تیوی چی اعطینی حقی ما لزما حق راک فعرضت عليه حقه ما تجست مزدوري دا هذا حق دي ولا فتركه وغوانا بس ورغي بعنه دل تسبي بكينو جاي دا لك دي دي سبي سبا وران شيء دا وسر بس ولا سر عالم كلا سر يا خبوش يجينا ويبيل كل مراك ديلا تلال فلم أزل أزرعه دوري جدي استعمال كلي بس ما كي تنوري وريجوكي او نوري حتى جمعت منه بقرا وراعيها اغا مال دوم ردير شو اغا تكيلو ورجي تي بيا بما غواغاني واغستي ورسره يو شپنكي يو كسي اغا دي غواغانو بي خيال كو ويدا سره را بسي ورز راغ سو بخبات بوتنه تشيو جي اغا تكيلو مديري دي وچه او سر تبیلاوشی کل سره جاکوا چی جا پیسی نالم لگی دی بیا ورستو اگر لگی بخوی وکو چرا قسته بی دیر وقت بعد یعنی چه غواگانی غواگانو تا قیسر سیدری دا خودی که دیر وقت تیر شوید را اگر دیر وقت بعد وی ما تیوی چه اتق اللہ دا اللہ نویره دا ولا تظلمنی ما سر الظلم مکو و اعطینی حق و زماغ حق ما لراک وی ما تیوی چه اذهب الى ذالک البقر و رائیها لرش تا غواگانی چی تکمینی داو دا دی سر جرا سوک ساتون که دا و سچی دا توست دا جی وی ما تی بیووی تقی اللہ دا اللہ نویر گا ولا تحزع بی خان دا خورا بوری مکر یو خوز ما حق تا سر پاتی شای دا و سر بوری سکه خان دا گانی مکر دا گرلوی تقوی دا خا چی دا حق را غست دا استعمال کرده دی نن سبا خو والا که سوک دی تا سوچم که چی دا چا حق دا و کنه دا وی موتی چی انی لا احزاؤ بکا زگو رتا بوری مزاق نکو نزد توگی کوم چا بوری فخود ذالک البقر و رعیه لرچ دا غواگانی بوزا دا ساتون کی و چی سری دا والا وی لحلا غی واقش وی یا اللہ تا تا پتر چی دا ماستا دا رزاد لطولو دا پار دا کار کرنے ففرج ما بقی نو دا باقی چی کمالار منگ تا بند دا دا زاد کا ففرج اللہ عنهم رب العالمین اغا گٹا اغا کانے دا غار دا خلی نبیل کو لری کو روان شو سناشنا قصب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پا صحیح بخاری کی دا چی صحیح بخاری کی رہشی بے صحیح بیا باقی شک بیا باقی شک نہیں زکر چی جیسی زوان دا کتاب را جمع کردے دے چی اگر دا پزان لازم کری دی چیزا و پا دی اقبل کتاب کی ضعیف حدیث اگر نراؤنا دا دور اگر دا حدیث ماں سر پارو پل نیک عمال اللہ تا وسیلہ کھولیش جائز دی چی تا داوی چی اللہ دا پلانے کار ماں ستا دا رزا دا پارا کردے دا ستا دا یری نمی کردے دا ستا دا رزی کول دا پارا می کردے دا یا اللہ پا ما بانی رحمو که یا اللہ پلانے شراکا پلانے راکا دا جائز دی پینزم مسئلے دا راوڑی دا پا دیبانی دلیل گرے پا قرآن کیمشتی سورت علی عمران کی سورت علی عمران پا آخرانی رکو کی دا خبرشتی چی مؤمنان داوی چی یا اللہ منگا انا سمعنا منادی ینادی لیل ایمان منگ دیو آواز کون کی آواز واری دو چی دا ایمان طرف تی آواز ورکو چی ایمان روڑو یا اللہ منگ ایمان روڑو نو منگو بخا دکم نیک عمل وسیلہ کول دی کنا منگ ایمان روڑو نو منگ سکا منگو بخا خواہ پینزو مسئلہ روڑی دا وی پا دعا کی ہم آواز او ہم قافیہ الفاظ جوڑو المکروح دی ہم آواز او ہم قافیہ لکا یو سنے دلاسی وچت کری دی او دا اللہ نا دعا گوار
اوس په دعاګانو کې کوشش دا دی چې زه چې دا کومه جملې ویم چې د دې ټولو جملو د آخرني ټکي صحیح یو شانې لکه څنګه چې شعر و شاعري لکه دلته دا بعض عرب دا قاریان نه دي په دې روژه کې په قنوتو کې چې لږې کله دا هم قافیه الفاظ به ګوري او دا به ګوري دا کار مکروه دی ځکه چې دې ټیم کې توجه څه ته ساتل پکار دي د الله طرف ته الله ته عجزي ښکاره کړه څه د ټکو غم وړی چې دا کوم ټکی چې ما ووي چې دا دغه زوړ ټکي سره میلاوي او که نه میلاوي نو ته هم قافیې پسې ګرځې او هم آواز خبرې لټې او نه نه دا مکروه کار دی دعا کې توجه څه ته ساته الله طرف ته ساته ساده چې کومې دعاګانې دي لنډې او غونډې هغه د الله نه غواړه او په دې کې زیاتی بیا نه دی په کار چې سړی دا عربو کې دا عادت ډېر دی ما لیدلی دي دوی کې بعض قاریان چې هغه کله د روژه کې دا دعاګانې غواړي بس کوشش یې دی چې د ده جملو او د الفاظ چې کوم دي دا یو شانی او هم قافیه راشي نو دا کار مکروه دی دلیل یې پرې دی او دا روایت هم په صحیح بخاري کې دی دا روایت هم په صحیح بخاري کې دی عبدالله بن عباس وی رضي الله عنهما ده دا وينا ده ويحدث الناس كل جمعة مرة ويخلق توعز ونسيهت كوا بابتك يوبير خلق توعز ونسيهت كوا بابتك يوبير فإن أبيت فمرتين وكويت نادي يون زيادكم نو بابتك دو بيري كوا فإن أكثرت فثلاث مرار مرار أو كنويت نانا ده دونم زيادكم نو دري كوا پاپتا کی سو رزی نصیحت او واز دری ورزی پا جی کسو پمونگ اعتراض نیچی کہو رہے اعتراض بے صحیح کسو کس پما اعتراض ہوگی تیج پما خدر سنے او صرف دلتا نہیں سہاروں سے در سنے کم الحمدللہ جامعا کی دا علمی در سنے دی رفع اللہ قدرک وبارک اللہ فی علمک وعز نصیحت دا زان لخبر دا یو د علم مجالس تی علم از د کول مسلی از د کول د ځان له مجالس تی لکه اوس دې مدرسو ته جامعو ته چې دا هلکان او جنکۍ یې سبق وایي هغو ته به ته دا حدیث وایي چې عبدالله بن عباس وایي چې روزانه نه هفته کې درې پیرې هلته خو استاذان په هفته کې درې پیرې نه په یو ورځ کې ورته لس ګنټې سبق وایي په یو ورځ کې نو بیا خو به ځکه درته وایو چې صرف په ترجمو کار نکی خدج دا حدیث رتا سو مخ کنے لیکتا لیکن ابا ماما مفتوہ لگا ہو لیا امارا شیخ صاحب تو گو راہو بگی دشپیم در رسولو کے سہارو بگی عبداللہ بن عباس ہوئی جی گڑیر زیاد کے اب تک ادری بھی ریکاو صرف مترجمو کرنے کی جی سو پوری تا دا استاز او دا علم سرنے ناس ہاں عام وعز و نصیحت تے نبی ادری بھی ریو کھا ولا تمل الناس هذا القران وخلقوا زرد القران نمتو روي سنگي لك پمخه پمخه وت لك د قران خبره کې پمخه وت کې پمخه وت کې یوز بر سره یعنی ستانه وتنګ او د خيار داعي او عالم کار دي چې دې موقع ته ګوري ها د حالات لکه یو نیمی زنگ با دی ملگرو کی مشتی باز چی کم زی تاوری شی بس دی با اگر سڑی تسی شروع کی وعز و نصیت نا تا اول دی تو گروه چی آیا دا سڑی دی ٹیم کستا دا وعز و نصیت قبلی دا زی دوی مده دا زی مناسب دی دی لکه او سیو سڑی دی مصیبت پر آگلی دا غٹ مصیبت پر آگلی تا خوال ورلی دی ٹیم کی مناسب سدی تا یو سو خبری ہوکا چی رد پی تسلی ہوشی کوئی تو ساکت ہوگا تقریر شروع کی ہو گئنٹا بابا نظر اللہ سخت ہے یا مثال کہ خوشحالی دا خوشحالی دا خلق پہ خوشحالی کی پہ خوشحالی کی بیچا توجہ خبری تا نہیں اتا را گر کرد دا گئنٹا دو دی کین ہو دی اور سبحان اللہ یعنی عبداللہ بن عباس دا خبری دا فطرت برابر تھی زرت دا خبر کون بیا مخی وزاحت کون دا مخی واوری ولا ألفينك تأتي القوم هم في حديث من حديث فتقص عليهم فتقطع عليهم حديثهم فتملهم أو يديس ترتونك تتري وقوم قال ورشا غوي بخبلو خبروك مشروب دي أو توت قصة شروك أو خبر شروك أو دا غوي خبري بغوي بني قري وديك وغوي تاني تنكش
ولكن انصت غلكينا فاذا امروك فحدثهم وهم يشتهون كثرت اذا تاوي خبر راتوك نورتوك زك جبابي ورتزلك سبحان الله ماذا خبرك كولش ده خبر ده فطرت برابر دي ماذا عبد الله بن عباس رضي الله عنهما دا روايه ما قتل انه مخكي اولنا الحمد لله زمان بزين كي داو تي بيان اغا تشات اوكا تي دا تشاور تزركي زك زاك سرتي تي تشا خوال لاد شو ما دغره وشكر تي سي وي بيان زم اغا مالك تي ما تني وي دي كنا نزينا كو لغي دو جي دي يوا دا لا دا دين دوم رسبك ندي تي ز دز دز تا تكينا ما مسلي بيان ما دا دي قدر من دين دي جيما دا چې ما نه چا مطالبه نه ده کړې نو زما خبره څو کوې ها اوس یو سړی ما ته دا ووایي چې زموږ خوشحالي ده ته به راشي موږ پکې ستا د بیان پروګرام جوړ کړی بیا صحیح د اول نه ترتیب برابر کړی و ته پته لري چې دي څه ده اوس زما خبرو ته زړه کېږي ځکه ما بوزي او ځکه ما ته وایي چې ته به خبرې کوې جلي سړي خواله ورلم که هغه هر قسمه خادي ده او زه ځان نه شروع الا دا که ما یو ناروا کار ولیدو خو چې دا هغه کار باندې رد کول به ما لازم دي چې دا کار ګوره ستاسو ناروا دی او صحیح طریقه دا ده دا خو جدا مسله خو د ځان نه مسلې هلته شروع کول او د دین خبره کول عبدالله بن عباس وایي چې نه مه کوه ورته د هغې دوه وجې دي یو خو هغوی خپله څه خبره به روانه کړي تا به خبره څه کړه هغه دې بې ګډه وړه کړه نو دویم هغوی اشتها نه لري ستا دې خبرو ته هغوی زړه نیشتي نو که چرته د ته ووایي چې اوکا نو بیا اوکا ځکه چې دې ټیم کې اوس هغوی ستا خبرې ته یعنی غواړي ستا دې خبرې ته تږي دي غواړي چې دی موږ ته دا خبرې وکړي حدیث دې لپاره راوړی دی او ځکه ګوره دا جمله پکې به سره کرښه ده فانظري السجع من الدعاء فاجتنبه او وګورئ په دعا کې د هم وزن او پر تکلف الفاظو نه ځان وساتئ یعنی په دعاګانو کې الفاظ مه لټوئ دلت سم مقابله د الفاظو نه روانه ته الله ته جزیخ کارکه فإني عهدت رسول الله صلى الله عليه وسلم واصحابه لا يفعلون الا ذلك يعني لا يفعلون الا ذلك الاجتناب ځکه چې ما رسول الله صلى الله عليه وسلم او صحابه کرام لیدلي وو چې د دینه به ځان ساتو د سره به ځان ساتو د هم قافیه الفاظ لټول هم اواز کلمات لټول هم قافیه جملې صحابه کرام به دا کار نه کوو نه به پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کار کوو نو په دې پوه شوې څو مسلې شوې شمارې کوم ته ځې ډېرې زیاتې وې که نه څو شوې پنځه یو کس مې په کار دی چې ما ته یې بیان کړي او ما ته ووایي چې زه یې بیانولی شم ښه په زوره د یو نیک انسان دپاره د بل چا دپاره دعا غوښته یا د خپل ځان دپاره د جایز دی کافرانو ته خیری کول جایز دي دریمه مسله ده چې کافرانو لپاره د هدایت سوال کول جایز دي په څلورمه په دعا کې نیک اعمال وسیله کول جایز دي هم قافیه او هم اواز الفاظ کلمات جملې لټول په دعا کې د مکروه کار دی ښه کار نه دی بارک الله فیکم انشاءالله پر روان درس کې به د شوي مسلې نه شروع کوو شبغمينا الذي من فوق بدي باندي هذا والله أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.